سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه مهمو خبرونو ته خراب لاست له مینې یوټیوب چینل څخه. مجاهد وایي خپلواکې ادارې د بهرنیو ځواکونو جنګي جنایتونه وڅېړي. د طالبانو د حکومت ویاند د برتانیا لخوا په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د جنګي جنایتونو د تورونو څېړلو ته په اشاره وایي خپلواکې ادارې دې په دغه هیواد کې د بهرنیو ځواکونو دا جنایتونه وڅېړي. ذبیح الله مجاهد له ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې د برتانیا دغه څېړنې نمایشي بللې دي. د هغه په خبره خپلواکې ادارې باید دا ډول پلټنې وکړي او قرباني کورنیو ته جرمانه هم ورکړي. د مجاهد دا څرګندونې له هغه وروسته دي چې د برتانیا پوځ وویل په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د جنګي جنایتونو د تورونو څېړلو لپاره یې یو پوسټ جوړ کړی دی. خو مجاهد وایي کوم جنګي جنایتونه چې اشغالګرو ځواکونو کړي دي په پوره ډول نه ارزول کېږي، په خپله خپل جنایتونه ارزوي چې باور نشي پرې کېدلی. بل دا چې 40 کاله یې کوم جنګي جنایتونه کړي، یو دوه سرتیرو نه دي کړي. دوی دې سره غواړي ټول ځواکونه بری کړي او یو دوه سرتیري ملامت کړي. ګاردن وایي پاکستان د داعش ملاتړ کوي. د برتانیا ګاردن ورځپاڼې په یوه تحقیقي راپور کې ویلي چې پاکستان په افغانستان کې د ناامنۍ د رامنځته کولو لپاره د داعش د خراسان څانګې ملاتړ کوي. په دې راپور کې راغلي چې د پاکستان او د داعش د خراسان څانګې دوستانه اړیکې یو حقیقت دی او سترګې پرې نشي پټېدای. ISI او په راولپنډۍ کې د پوځ د مرکز په شمول د پاکستان استخبارات د داعش له لوړو تشکیلاتو سره موافقې ته رسېدلي دي. د دوی ترمنځ موافقه د بوري نومېږي چې د خیبر پختونخوا په اورکزیو کې د یوې کوچنۍ سیمې نوم دی او د داعش اکثره مشران هلته اوسي. ورځپاڼه زیاتوي هم پاکستان او هم داعش په صداقت د بوري موافقې ته ژمن دي. د دې موافقې له کبله داعش له دې سره سره چې په پاکستان کې حضور لري هیڅکله په رسمي ډول په دغه هیواد کې خپله څانګه نه ده اعلان کړې او د پاکستان پر پوځ یې هیڅ حمله نه ده کړې. څو حملې چې ممکن دوی کړي وي هغه هم د پاکستان د پوځ ادارو په فرمایش شوي دي او د اکثرو هدفونه ملکیان وو چې دا هم د پاکستان پوځ ته د وفادارۍ نښه ګڼل کېږي. ګاردن لیکلي دي دې ټکي ته پام ضرور دی چې په پاکستان کې د داعش له حضور سره سره هیچ چا تر اوسه نه دي اورېدلي چې د پاکستان پوځ یا استخبارات دې د داعش پر ضد عملیات کړي وي. د دې دلیل د بوري موافقه ده. د ګاردن د راپور لیکوال د پاکستان د پوځ او استخباراتو له لوري د داعش نازول طبیعي بولي، ځکه چې له دې ډلې څخه د افغان طالبانو پر ضد کار اخلي. ورځپاڼه وایي چې په وروستیو کې داعش د پاکستان په فرمایش د افغانستان په هرات کې پر اسانو هدفونو بریدونه کړي. شیخ ندیم د کونړ له خلکو غوښتل چې په دغه ولایت کې د داعش ډله وځپي. د طالبانو لوړ زده کړو وزیر په کونړ کې د داعش د شتون پخلای وکړ. د محمد ندیم په کونړ کې یوې خبري غونډې ته وویل چې داعش د دغه ولایت کې فعال حضور لرل او زیات شمیر مسلمانان یې وژلي دي. نوموړي د کونړ پر ولسونو غږ وکړ چې داعش وځپي او هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې تفرقه رامنځته کړي. د طالبانو د لوړ زده کړو وزیر د کونړ له ځوانانو او علماو څخه وپوښتل چې په دغه ولایت کې د داعش ډلې فعالیتونو ته پام وکړي او که یې ولیدل ویې ځپي. دغه طالب چارواکي د کونړ په سید جمال الدین افغان پوهنتون کې په خپله وینا کې وویل چې داعش په افغانستان کې ځای نه لري. طالب چارواکو تل ادعا کړې چې دغه ډله توانېدلې چې د داعش په څیر ډلې وځپي او امنیت ټینګ کړي. ښاغلي ندیم د خپلو خبرو په یوه برخه کې ګوندونه او ډلې د افغانستان د بدبختۍ لامل وبلل او ویې ویل چې په افغانستان کې یوازې یو مذهب دی. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر ویلي چې ټول افغانان د حنیفي مذهب پیروي کوي. پارلت کوونکي وایي په شمن کې ټاکنو ته اجازه نه ورکوو. د سویلي پښتونخوا زرګونه وګړي چې پارلت یې وهلی په یوه خوله غوښتنه کوي او وایي په دغه دروازه د تګ راتګ پر مهال پاسپورټ او ویزه نه مني. د چمن پارلت وهونکي وایي تر څو چې د پاکستان حکومت د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورټ جبري کېدو پرېکړه بدله نه کړي په دغه ښار کې د ټاکنو ترسره کېدو ته اجازه نه ورکوي. د چمن پرلت سرلاری او د چمن د لغړي اتحاد مشر غوث الله افغانستان انټرنیشنل پښتو ته وایي د پرلتوالو د غوښتنو نه منل کېدو په غبرګون کې په دغه ښار کې د پاکستان په راروانو ټاکنو کې له ګډون څخه پرېکون اعلان کړ. غوث الله وایي د دسمبر میاشتې پر 19مه د ټاکنو لپاره نوملیکنه کېږي. موږ حکومت سیاسي ګوندونو او مشرانو ته دا وایو دلته په چمن کې موږ د ټاکنو سره بایکاټ کړی دی تر څو چې زموږ د سپین بولدک دروازه خلاصه نشي، زموږ د کار او روزګار دروازه ایله نشي، موږ په چمن کې ټاکنو ته اجازه نه ورکوو. شنونکي وایي جنرال منیر امریکایي چارواکو سره افغانستان کې د ترهګرو په پټنځایونو خبرې کوي. د پاکستان د پوځ لوی درستیز د هغه څه پر وړاندې د امریکایي مرستې په لټه واشنګټن ته تللی چې د اسلام آباد په ادعا په ګاونډي هیواد افغانستان کې د ترهګرو پټنځایونه دي.
دا کارپوهانو په ان جنرال عاصم منیر د امریکا امنیتي او دفاعي چارواکو د قانع کولو هڅه کوي چې د تحریک طالبان پاکستان ټي شي پی او د اسلامي دولت خراسان غوندې وسلوالې ډلې نه یوازې پاکستان بلکې متحده ایالاتو امریکا او جهاني ګټو ته ګواښ دی. په پېښور کې د سیمې د امنیتي چارو شنونکي او لیکوال فخر کاکا خیل له امریکا غږ سره په خبرو د جنرال عاصم منیر سفر له یو څو اړخو مهم بولي. خبره دا ده چې جنرال صاحب په یو داسې وخت کې د امریکا متحده ایالاتو سفر کوي چې په پاکستان کې یو منتخب حکومت شتون نه لري. لا هم په هیواد کې یو سرپرست نظام دی. په جمهوری په منتخب حکومت کې په پارلماني سیستم کې صدر اعظم داسې غونډو ته ځي او په څنګ ورسره عسکري قیادت هم ګډون لري. فخر کاکا خیل زیاتوي چې په دې لیدنه کې به د پوځ لوی درستیز عاصم منیر دا خبره راپورته کوي چې امریکا تر وتو وروسته اوس د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد کارول کیږي، خو د پاکستان دغه ادعاوې په افغانستان کې طالبانو سرپرست حکومت بیا بیا رد کړي دي. افغان او ترکمنستاني لورو د ټاپي پروژې او نورو موضوعاتو په اړه خبرې کړې دي. هرات کې د طالبانو او ترکمنستان لوړ پوړو پلاوو پر ټاپي پروژې او نورو موضوعاتو خبرې کړې دي. بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د دغه وزارت د سرپرست وزیر او د ترکمنستان بهرنیو چارو وزیر رشید مردوف په مشرۍ پلاو تورغونډۍ بندر کې د ریل پټلۍ سبسټیشن پراختیا، هرات کې د نور الجهاد برېښنا سبسټیشن د ظرفیت لوړولو او دوه اړخیزو سوداګریزو ترانزیټي او ترانسپورټي اړیکو په اړه هم خبرې کړې دي. د خبر پاڼې له مخې سرپرست وزیر ویلي چې په افغانستان کې د ټپي پروژې د پلي کېدو لپاره چمتووالی نیول شوی او په خبره یې چې اړوندو ادارو هم خپلې چارې بشپړې کړې دي. طالبان وایي په کندهار او لښکرګاه ښارونو د کجکي بند برېښنا پرې شوه. په هلمند کې د طالبانو ځایي چارواکي وایي په کجکي بند کې د اوبو کموالي له امله یې په کندهار او لښکرګاه ښارونو برېښنا پرې کړې ده. خو دغه ښارونو اوسېدونکي وایي د ژمي په دغه سړه هوا کې د برېښنا د نشتوالي له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. په هلمند کې د طالبانو اطلاعات د شنبې په ورځ د لیندۍ 15مه نېټه یو خبر پاڼه خپره کړې او پکې لیکلي دي چې د کجکي د اوبو په بند کې د اوبو د کموالي له امله د برېښنا او اوبو لګولو ریاست په همغږۍ د کجکي د برېښنا د تولید فابریکه تر نامعلومې مودې پرچاو کړې ده. په دغه خبر پاڼه کې د کجکي د تولیدي برېښنا د فابریکې د پرچاو کېدو لامل په بند کې د اوبو کموالی یاد کړی دی. د کجکي برېښنا د پرچاو کېدو سره په هلمند او کندهار ولایتونو کې زرګونه کورنۍ د برېښنا له نشت سره مخ شوي، ځکه چې په دغه ولایتونو کې د وارداتي برېښنا نشتون له امله د کجکي بند برېښنا یوازنۍ برېښنا ده چې په دغو دوه ولایتونو کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونه چې زه ستاسو درنه حضور ته درحضرېږم. پولیالا مسپارم د الله پامان.